ملګرو د خان بابا د نشان مقابله بدن کیږي. نشان خان چې کم دی روان شوی دی خان کلی ته ورځي. تاسو د کلیپ وګورئ، دغې نه پس بیا څو خبرې کوو. ملګرو خان قلا ته روانېږم، خان بابا ته وایم چې د انتشار کوششونه کې ته زما پهارې، زما زړی، زما د پاکستان ځانې، زما د سر تاج یې. بای دا چیلنج ما تاله درکړو تا ایکسپټ کړو، صرف د چیلنج پورې ده چې دا کوششونه کې چې یا په نشان تشدد شي یا پرې ګزارو شي. ځکه ستا ځای ته درځم، زه به ستا میلمه یم او همیشه پښتون د میلمه قدر کوي، پوه شوې؟ بای نور زه ستا نه زارېږم، قربانېږم، په دې خبره دې سپورټ کوم، په دې مې خوښې چې غیرتي پښتون یې، نر پښتون یې، عزت دار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ټولو ملګرو ته سلامونه. ملګرو روانېږم د خان بابا د قلا په طرف. نن هغه ورځ ده چې کومې د دوو میاشتو نه زما دغه ورونه، دغه ملګري، دغه مسافر، دغه خلک، دغه پښتانه انتظار کوي. ما چې کوم چیلنج خان بابا له ورکړی و، ګور اول خو ټولو ملګرو ته دا خبره کوم چې دا ویډیو ورسره شیر کړي، چې بیا سبا څوک دا خبره ونه کړي چې یا زیشان ډرامه کوله، یا لوبې کولې، یا دا کول، یا هغه. د ټولو نه مخکې خو زه یم چې هر رور اول زما دا ویډیو وګوري، او په دې ویډیو کې چې زه کومې خبرې کوم، یوه خبره د ځان سره نوټ کړي. ځکه زه چې نن کوم چیلنج کوم، کوم چیلنج نه روان یم، قسم په خدای کو دا چیلنج ما چاته ښکاره کړي. زه هر چاته وایم چیلنج به د مقابلې په میدان پته لګي. ما بیا هم دا ویلي و خلک وایي چې زیشان به لاړ شي، ولته به مقابله وکړي، او چیلنج به وکړي، او شعر به کړي، او بس. نه، ما تاسو سره دا وعده کړې وه چې زیشان کومه مقابله کوي، لایو به راځي، او خلکو له به پیغام ورکوي. صحیح شو، ټول خلک پر غواړي، د خلکو د مخې به زه دغه مقابله کوم. بله مې دا خبره کړې وه چې زیشان کومه مقابله کوي، ابا خان بابا ته درې چیلنج ورکړي. په درېو چیلنجو کې چې د خان بابا کوم چیلنج خوښي، هغه چیلنج دی والي، هغه چیلنج دی هغه ایکسپټ کړي. دا نه چې زه یو څیز یو سمه پایو کړه، او زما چیلنج هم داسې نادیه ده چیلنج بنه یي، هغه چیلنج چې ده به د هغه چیلنج ذکر کړي، هغه چیلنج به زه ورکوم. دا به اوس د مقابلې په میدان کې پته لګي. دا ویډیو ځکه د دې دپاره کوم، خو زما د مقابلې ویډیو هم څوک وګوري، نو دا ویډیو کتل ډېر زیات ضروري، ځکه په دې کې راته زه کلیئر خبرې کوم. د مقابلې خو دا پته نه لګي اول چې زه ګټم او که خان بابا یې ګټي، دا به د هغه ټیم سره پته لګي. زما د اندازې مطابق خان بابا ته چې زه کوم چیلنجونه درې ورکوم، په درېو کې به هغه یو چیلنج اکسپټ کوي، هغه د هغه خوښه ده. اول خو ډېره ناممکنه ده چې خان بابا زما سره دا مقابله نشي کولی، ځکه چې هغه ته زه کوم چیلنج ږدم، هغه دا نشي کولی. بله خبره دا کوم خان بابا، ستا ځای ته در روان یم، ستا اجره ده. ورې چیرې د ګزار کولو کوشش ونه کړې، چېرته دا سوچ ونه کړې چې په زیشان به زه ګزار وکړم، یا به زه زیشان پر شرایط کم، یا به زه زیشان ویرو، نو بس دا قصه به ختم شي. نه، خو چیرې تا ګزار وکړو خان بابا، څنګه چې ته یو غیرتي پښتون یې، ستا یو نوم دی، ستا یو پہچان دی، ستا یو عزت دی، بل پتا موږ په هر کې ستا نه زارېږو، ستا نه قربانېږو، صرف په دې خبره چې تا زما کوم دشمن ملک ته چې کوم ته هندوستان وایي، ستا د نوم سره د هغه ځای د خلکو نه امتیاز دي په پښتو. دومره هغه خلک ستا نه دباو دي، دومره ګبرو دي، په دغه وجه زه ستا عزت کوم. ته زما د دې ملک په هرې، په هر بې او په هر بې زه ستا خلاف نه یم. نه صرف دغه چیلنج کول غواړم، دغه چیلنج دپاره درځم، نه شر له درځم، نه لانجې له درځم، او نه فساد له درځم. دا زما اخري پیغام دی، باقي به د مقابلې په میدان کې پته لګي. ډېره مننه ملګرو، الله په امان، روان یم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن کتن کو زیم عمران خان او تاسو ګوري پریا ٹی وی. څنګه تاسو ته پته ده په سوشل میډیا باندې د درې سلور میشتو نه د خان بابا او د زیشان مقابله دا خبري روانې، دا ویډیوګانې روانې دي. کله زیشان ویډیو کوي، کله خان بابا کوي، بیا پکې پهلوان راغی، اوس پکې پهلوان هم ویډیوګانې کوي. بل آخر هغه ورځ راغله او نن د خان بابا او د زیشان مقابله ده. زیشان خان دا اعلان کړی چې زه به د اتوار پر ورځ ورځم 2 بجې او د خان بابا سره به مقابله کوم. تاسو دغه ویډیو کته زیشان خان چې کوم دی روان شوی دی، خان کلی ته روان دی د خان بابا سره مقابلې لپاره، ته چیلنج کولو لپاره. قدرمنو کتونکو، ما سره دا یره ده که چېرته زیشان خان د خان بابا کلی ته ورشي او هلته کې هغه ورسره چیلنج ونه کړي او دوی وران شي، یو بل باندې ګزارونه وکړي، نو دا ښه خبر نه ده. دغه ملګرو ته یو درخواست کوم چې مقابله کوي په میدان باندې وکړي، خو مخامخ یې وکړي، ټول خلک به ورته ګوري، ټوله دنیا به ناسته وي.
مقابله دا په سوشل میډیا باندې وکړه. دا مسله د سوشل میډیا مسله ده، ذاتي مسلې ته ماړه وایي، ښه په نره باندې مقابله وکړي. او دغه غرونو ته درخواست کوم چې انتشار مه پیلاوه، وایي ښه په مینه محبت باندې دا چیلنج وکړي چې خلکو ته پته ولګي خامخا چې دو پلوانان په غېږه باندې ورشي که نه، یو به خامخا راغورځېږي. نو دې کې به یو ګټي او بل بې بیلي. نو مهرباني وکړي، ښه په مینه محبت سره دغه مقابله وکړي، خلکو ته یو ښه پیغام ورکړي چې خلکو ته پته ولګي چې څوک ریل دی څوک پیک دی، د جنگ جګړو نه ځان وساتئ او دا مقابله چې کوم دی په ښه طریقې سره وکړي. قدرمن کتونکو ان شاء الله انتظار وکړو د بلې ویډیو چې دې مقابله کې څه کیږي، آیا خان بابای ګټي او کوزیشان ګټي. ان شاء الله دا به ماښام پورې پته ولګي. دا ویډیو مخکې شیر کړئ او د غرونو د خامخا دا پیغام ورسوئ چې مقابله وکړي، جنگ جګړې مه کوئ. ډېره مهرباني.